रूहानी मुबारक तरको की द्वार जहान कामयाबी और दुआ दिन द्वार जहान ना कामयाबी मुक्त नजर की राशि नाराजी गुना दे शुंडे मुसरी कड़ी बस हदीस मुबारक थी हुआ है जिंदाबाद माता मखरा था देखो खास पापड़े तो समा देखिए मेरी तो खूब आखिरी हो खबर आपको आखिरी तक पूछ देना सुन दस्ता ड्रेस खोल गुआड़म दा ड्रेस ते पसो जो दस मारे मर गलो दे मर गलो दा कार दा च कम ता दा दगा चोली दा रख हां सना दा च कम ज्वेलरी रे दा तेरे पसो अगस्त ज्वेलरी चिस्ता दा ज्वेलरी आ 650 डेरा डेरा मेरा बानी मोहब्बत के न पजानियम न पजहानियम न पजहानियम साम मोहब्बत के न पजानियम न पजहानियम न पजहानियम मसाद पारा पतल के खैसर दे जुलम पता पसीलो फर दे लो फर दे लो फर दे जुलम पता पसीलो फर दे लो फर दे लो फर दे जुलम पता पसीलो फर दे افغانستان میں مزار شریف ہو پنجیس کال میں سے پاکستان کے گڑے گم جی پلار میں دری خزی کڑی دی بس دیر وڑا معاش میں رکھوں رابطی ہاں دی مرگر کزدا میک اپ گورما او دا استا سدا یو شوٹ قیمت پسی جی روپے 3000 روپے 3000
تاسو جی او د دې لپاره دا پیسې تاسو ته آسان ملاويږي یو شونی مکه ته ملوشي کدا مر جا کشتونه مچو بس شکر د خدای رزق روزي راکې چې چرته لاړ شه خدای رزق روزي راکې مال در اسو چې کله له پخپل ولا زی کنه ګوروزی پخپل زو چې کم دکاندار لور شي اگر سره اگر اغم د پوره ټوکی کوي کنه د لپاسانه در کوي بس راکې خپل سکون چې ارڅه د خپل ځان پورې په خپل خلاصې د سوګم چاته لا سره شي تاسو عمر بس عمرې دا یو 27 28 سال خپل نوم تاسو څه دی مقصود دی مقصود راته چې د کوم علاقې زم د ریک واټ روډ مې په خبر دی جی امور پلارونه خو نه درڅخه خوبوي آ شکر دار سم مستر ارڅه دی پریخي نه پریخي مې نه دی ولې پریخي زی راځیل جی جی نیمه ته پکې واحد داسې کسې چې خپل ولس کوي زه خپل کوټ زم را زم تا قبلې ته دارې ما خبال بچی دا بچی بچی دی مشته سو بچری دی زه مال نه پته دریم را روان تاسو کور ودان نه سکی دریم را روان هغه سم نه کوي کور کې زه خپل مزدوري هغه چې تا ته ګوري نو هغه ته سب سوې سم نه وي ما ته هغه ما ته سوې زه غل مزدوري کوم رزق روزي ګټم دا زم ما پند غړي نو خپل پند کوم ظاهر کوم او تاسو د کوم وایف ته خزه دا هغه تاسو په دې کار اعتراض نه نه کوي مو سره ولو کې بچو نمونه دي سي د یو عاطف نوم دی یو عمران نوم دی اسی کله کله بی بی تا ته وی بیگم چې ته خورن زمانم خشتخ کار ویلم دی او ویمرا تا دا راته چې کله سوت واچ یو بتاته و چې دا سوت خو مالم واله شي ځان خشتا دی او مال نه نو بس هغه ته پته کړ چې دې دا مزدور کړي زمانم تاسو قتل چې زمنګ دار چې روړ دی دا بل بچی دار خدار دی شوق دی دا یو بل مرګره هم راغې زب دې سرم خبره تر کوم ا دا ډیره د حیرانتیا خبره ده چې په خپل من دا خپل بچی دی او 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 ټول ته خپته لګي خو دا یو روزګار دی مالګه چې څنګه ای تاسو خو کو سز دواګانی جی نو مم سر ما ته یبن جی خپل او دل تر چې دی ماحول دل کم نوم در کړی داس دل لګي جی سونه مو دینه په دې دنیا مو فلا بچپن نیو جی بچپن جی کلی ولس کې زیرا او جی بالکل زیرا جو نو دا را ته وای چې تاسو کوې دن واده کړی ده کنه بالکل مې سم نه کړی لا فل جی څنګه تیارې کنه ته کوې دن ودون والے نه فل سم نه کوم جی دیکھ فن کے خوشحال جی آپ بالکل خوشحال ہے فن نہ سوٹتے پسو جی تقریباً نام 1000 پورا اچھتے رہے 500 پورا جو کڑے 500 پورا آو جی ہنن بزے تا سو پختنو دغل بزے آجی بالکل بزو خیو وڑخت پختنو تا سو تنگئی ہم پدے کور پدے دور شل بانے نو چکلے پ میدان کرا ال تا سر بیا سو علم چیر چار کے مسر کن آپ تا سو بلد یہ دی سی نو خام مجبوری سے بکونو پختنو کی اس داشی زیاد سو تا سو زیاد را بلی کنا کم شو داشی زیاد شی دل سبا ہاں تم دوست ډېر خوشاله جی تاسو چې کله زیږی چیر خانه ته تاسو خپل لغټ کړی ها جی بالکل پړې شرمانشته جی په بل سره څه خو به څه نشته نو تر مان چې بس الله دې د ژوندګینا دا ارسم فختم کې الله دې ولای دې په بل کې څه انسان دې الله بل چاته بل نه ولي ها دې سره خبر کول غواړي صرف یو خبره بو کو صرف یو خبره خپل نوم راته جیو زمانم کاشف ته کاشف او د دې چې کم تاسو لري نوم در خوشحالی ڈیرا ڈیرا میرا بانی ڈیرا ڈیرا شکریہ جی عزت پندو یو خبر خدا ہم رالا کچر ادا موقع دی مرگرو تا میلو شوا او دل تا 50 کسان امکار کی او صرف حکومت دا دیزن یو دو مرگری ہم دا دیزن بوتر سرکاری نوکری والا ورکڑا نو باقی پاتی پا دو سلوی کسانو کے پا دو کم 500 مرگرو کے بعد دا یو حوصلہ ضرور پیدا شي حکومت زمون په حق لبانی سنجیده دی ولی دا مرګری په هر سرو دي سترګشتا لاشتا لغشتا لگا ادا له ختم بشي کنه دا اداګانې خو ارسړې کوي دا اداګانې دا هم ته ختم شي سرکاري نوکری کې چر دې مرګرو ته ملو شي یو بایزته روزګار زما یقین دی چې په دې بالا خانو کې بجی بیا داسې تیرې ترې ماحول ماته نخ کوي